Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology. Class 12 Biology da padi ke badan mung yo topic ka touch ya tactition. Padi ke mung yo chapter shuru kar ba ke mung the sense organ pura structure वगैरह da wayu chi da sense organ chi da khpal kar sanke. نن به کې مونږ راځو سکین نه د دې مخکې ما سکین ریسپټر د کلاس 12 بایولوژي پیریس کې ما اپلوډ کړی دی ا ریسپټر تاسو سټډي کړئ دا غینه بعد تاسو راشي ټچ لا چې کله مونږ یو څه ټچ کوو نو دا موږ څنګه پیل کیږي یاد ساتئ د ټچ لپاره مونږه په بایولوژي کې دویمه نوم مونږ استعمالو ټیکټیشن د ټیکټیشن علاوه آلسو کارډ میکانوریسپشن ام سی کیوز دا غینه علاوه ټرو پالس او فیل ان د بلانکس د دې دریو لپاره دا ټکی اهم دی چې ټچ د لپاره موږ ټیکټیشن ټکی استعمالو د ټیکټیشن نه علاوه موږ د دې لپاره میکانوریسپشن دا ټکی چې د موږ استعمالو اوس په دې کې مزید څه کیږي ځان پوهه generally it is a perception موږ د ټچ یا زوم سره کوم ټیکټیشن چې دی نو دې ته موږ عام طور چې دی د موږ پرسپشن وایو یاد ساتئ زوم سره چې ټچ یا ټیکټیشن دې ته موږ عام طور چې دی ته موږ پرسپشن وایو اوس پرسپشن څنګه دی د دې بل ډیفینیشن باندې چې ځان پوهه نو پرسپشن دې ته وایي چې the ability to sense something دا هغه صلاحیت دی چې په دې کې تاسو یو سیس چې دی هغه تاسو سنس کوئ سنس مطلب دا دی چې د بهر نه تاسو یو سیس تبدیلی راځي هغه تاسو ته پته لګي یا د بهر تاسو یو سیس چې دی لاس پکې دی هغه سیس یخي ګرمي تاسو ته پته ولګي یا هغه سیس چې دی بالکل سموث وي یا چې دی زیګزګي او تاسو په ذهن کې راشي یار دا سیس چې دی داسې دی نو دې خبرې ته مونږ وایو پرسپشن نو اصل کې دا ټچ دا ټیکټیشن چې دی دا زموږ سره دا پرسپشن دی اوس دا پرسپشن چې دی دا څنګه کیږي لکه مونږ یو سیس دغه دا بورډ دی دا زه ټچ کوم ماته پته لګي دا نرم ملایم دی اوس ماته پته دا نرم ملایم دی دا اصل کې دا پرسپشن دی اوس دا پرسپشن ماته څنګه کیږي when neural receptor are activated mechanoreceptor لکه اوس زما دا ګوتې دي دا ما په دې بورډ باندې کېښودې زما په دې ګوتې کې چې دی دا سیلونه دي نو په دې سیلونو کې زموږ په دې سیلونو په دې سطح باندې زموږ سره یو ریسپټر موجود دی ریسپټر موږ ته وایي چې یو سیز اکسپټ کول او هغه ریسپټر د موږ وایو نیورال ریسپټر نو دې سیلونو په دې سطح باندې چې دی ریسپټر موجود دی چې هغه ته نیورال ریسپټر وایي او د نیورال ریسپټر لپاره موږ بل ټکی استعمالو میکانوریسپټر اوس ریسپټر څه کوي neural receptor are present outside of cell دا خبره مې تاسو ته وکړه چې د سیل نه بهر دا ریسپټر یعنی neural receptor چې دی هغه موجود دي اوس څه شي these receptors are generally present in the skin including hair follicle زموږ سره چې څونه سکین دی زموږ چې څونه چمړه ده په چمړې زموږ به جسم په کوم ځای چې ویښته دي نو هغه کې زموږ سره هیر فالیکلز دي د هیر نه لاندې چې کوم سیلز موجود دي هغه ته موږ فالیکلز وایو نو په دغه ځای کې هم په کوم ځای چې ویښته دي یا زموږ سره په کوم ځای کې ویښته نشته نو په دې ټول بدن باندې دا ریسپټر چې دي دا خواره شوی دي دا نیورال ریسپټر موږ ته وایو دا خواره شوی دي اوس په څه کېږي د دې خبرې مطلب دا شو چې په کوم ځای کې زموږ سره دا ریسپټر موجود دي نو په هغه ځای کې به موږ دا پرسپشن چې دی موږ ته پیل کېږي که فرض کړه زموږ سره ویښته دي په سکین په یو ځای باندې هغې باندې هم موږ ته دا پرسپشن چې دی موږ ته پیل کېږي removal of hair decreases touch sensitivity او چې څونه زموږ د بدن نه ویښته لرې کېږي نو ټچ سنسیټیویټي چې دا نه هغه زموږ سره کمیږي ځکه چې زموږ سره هیر فالیکلز دي د هیر نه لاندې چې کوم سیلونه موجود دي فالیکلز دي نو په هغه ځای کې هم زموږ سره دا ریسپټر چې دی موجود دي نو د دې فالیکل د دې هیر د ریموول سره هغه فالیکل چې دی هغه ریموو کېږي نو مطلب دا دی چې ټچ سنسیټیویټي د ټچ پرسپشن چې دی هغه زموږ سره څه کېږي کمیږي receptors are also present in tongue throat and mucosa دا زموږ سره په ژبه کې د هغې نه علاوه تروټ کوم مرۍ چې د هغه او میکوسا زموږ سره چې کوم زیات ارګن داسې دي چې باقي زموږ سره ممبرین چې موږ میکوسا وایو نو دا د ټچ پرسپشن په هغه ځای کې چې دی نه هم پیل کېږي receptors are not same in the whole body اوس باید ساتئ ما تاسو ته وویل په اوله کې چې زموږ سره په ثابت جسم باندې ریسپټر چې دی خواره شوي دي خو دا ریسپټر چې دي دا په ثابت بدن کې یو شان نه دي د یو ځینې چې دی هغه ویښته لر شو نو په هغه ځای کې ټچ ریسپټر چې دی کم شو چې په کم ځای باندې موجود دي نو په هغه ځای کې په ټچ ریسپټر چې دی نو هغه اکټیویټ دي په ثابت بدن کې زموږ چې کم فینګر دي دا فینګر ټپس چې ته مونږ وایو یا زموږ چې دی شونډې دي نو په دې کې دا ریسپټر چې دی ټچ ریسپټر دا د ټول نه ډېر زیات دي په ثابت بدن کې فینګر ټپس او زموږ چې دی دا شونډې بیا په دې ټچ ریسپټر سره دوه ټکي داسې دي چې هغه دې سره تړلي دي یو زموږ سره دی ټیکټایل انستیزیا ټیکټایل انستیزیا موږ څه ته وایو لاس اف د ابیلیټي ټو فیل انیثینګ چې کله موږ یو څیز نشو ټچ کوو او موږ ته پته نه لګي یاره دا څیز څنګه دی
ځکه چې زموږ په نیورال ریسپټر چې دی هغه زموږ سره ډیمیج کیږي نو چې کله موږ یو سیس ټچ کوو موږ ته پته نه لګي چې آیا دا سیس یخ دی ګرم دی پوست دی زموږ سره زیګ دی او دا صلاحیت چې دی ورک شي په سکین کې نو دې حالت ته موږ وایو ټیکټایل انستیزیا. بل ټکی زموږ سره دی پیرستیزیا څه ته وایي سینسیشن اف ټینګلینګ پریکینګ اور نمنس اور د سکین. دا ټکی چې زموږ سره دی موږ ته جنجلاهټ وایو پریکینګ یا یو پریکینګ او نمنس موږ دې ته وایو موږ ته چوب نه چې دی ته موږ وایو زموږ د سکین یو ځای چې دی پرس کاغذ داسې چې دی سکونډمه یا یو تیر سیستر زو دا ګوته چې دی هغه داسې لګومه نو دا یو سینسیشن دی. زموږ جسم چې کله دا سنس کوي نو دې حالت ته موږ وایو پیرستیزیا او ټیکټایل انستیزیا دا چې کله د ټچ ابیلیټي چې دا په سکین کې ختم شي نو دغه ته موږ وایو ټیکټایل انستیزیا. دا پیرستیزیا چې دا نو دا زموږ سره اکثر نرو ډیمیج شي نو د هغې د وجې نه چې دی نو بیا موږ ته دا سیزونه چې دی دا نه پیل کېږي. خو خبره دا ده چې کله موږ یو سیز ټچ کوو دا موږ څنګه ټچ کوو زموږ چې کوم سکین دی په هغې کې چې کوم سیلونه دي په هغې کې زموږ سره نیورال ریسپټرز دي نو دا ټول هر هغه څه چې دي نو هغه نیورال ریسپټر چې دی هغه موږ ته وایي چې کله نیورال ریسپټر زموږ سره ډیمیج شي نو هغې ته موږ وایو ټیکټایل انستیزیا. که فرض کړو زموږ سره نیورال ریسپټر چې دی موجود دي خو د هغې نرو چې دی هغه زموږ سره ډیمیج شي نو هغې ته بیا موږ وایو پیرستیزیا. نو آسان دی بالکل پکې څه نشته خو په دې کې دا ټکی ساده دی چې ټچ ته موږ دویمې نوم وایو ټیکټیشن او د ټیکټیشن نه علاوه دې ته میکانوریسپشن چې دی هغه ته میله کېږي. په دې پسې ورپسې لیکچر چې انشاءالله بیا ته وکړم په ځان دې سکرین شاټ الی یا په وټساپ سره لیکي مې ولیکئ میلاو شو بل لیکچر سره. تھینک یو ډېر